د ډاکټر رحم نواز عالم چې د تیرو چې کوم دین شپاره سولې سوکاله نه په دې فیلډ کې چې کوم دین خپل خدمات سرانجام کوي او د خلکو اسناد او پرارګنایزیشن په نوم باندې یو دی چې دا به انګلیش کې اکسپلین کوم او بیا د اردو کې کوم او دا شان او په دې یا د افغانستان سایت ته او کوشش کوم چې دا مونږ په کوم دې کتاب کې دین او مې کوم راه در نه دغه مسله ده نو په لوفه دې کوم شي چې کوم مونږ انګریزي ته وایي ملګرو چپتے رشتے والے